ګرانو زده کوونکو اوس غواړو چې متبقي هغه سوالونه چې پاتې دي بیا په هغه کار وکړو او څنګه تاسې سابقه سوالونه حل کړه هغه جفت شمیرې چې 10 سواله و تاسې کور کې په دې کار وکړه موږ د طاق شمیرې حل کړې تقریبا جفت شمیرې و طاق شمیرې عین قسم سوالونه دي نو تاسې باید جفت شمیرې حل کړي وي او اوس بیا راځو خپل سوالو د حل لپاره کار کوو نو هیله لرو چې متوجه اوسئ او دا سوالونه په صفحه د 40 کې دي 11 سوال ده په صفحه د 40 کې 11 سوال کې داسې راغلي چې د A او B قیمت پیدا کړئ که پی ایکس پلونوم په x په توان د 4 جمع شپږ x مکعبه منفي 10 x مربع جمع بی ایکس جمع سی پر x مربع منفي 3 x او جمع 2 تقسیم سی او باقی مانده 0 سی د بی و سی قیمت پیدا کړئ دا سوال راغلی چې هلته د بی و سی قیمت پیدا کړئ که کوم پلونوم نو سوال د 11 که چیرې پی ایکس پلونوم چې x په توان د 4 جمع شپږ x مکعب منفي 10 x مربع جمع بی ایکس جمع سی که چیرې دا پلونوم په څه باندې تقسیم سی پر پلونوم د 11 x پر x مربع منفي 3 x جمع 2 که چیرې دا پلونوم پر د تقسیم شي باقی مانده 0 کیږي په د A د B او C قیمتونه پیدا کړئ ښه سوال کې داسې راغلي کتاب ستا تاسو سره د بی و سی قیمت پیدا کړئ که چیرې دغه پلونوم پر دغه تقسیم شي باقی مانده صفریږي صحیح په دغه صورت کې که چیرې دا تقسیم داسې باقی مانده 0 قبول کو د بی او سی قیمتونه پیدا کړئ ښه مونږ دلته دا کولای شو چې له قضیه د باقی مانده نه استفاده وکړو دا کولای شو تجزیه یې کړو x مربع منفي x مربع منفي 3x جمع 2 مساوي 0 ښه موږ ټیټو صنفو کې تجزیه کار کړی و دلته م x دلته م x کوم عدد ده چې ضرب یې کړو مثبت 2 درکړي جمع یې کړو منفي 3 درکړي منفي 1 منفي 2 منفي 1 او منفي 2 منفي 2 ضرب منفي 1 مثبت 2 منفي 1 جمع منفي 2 منفي 3 صحیح دا موږ تجزیه کړه په 2 قوس مساوي x منفي او x منفي 2 دا سوال لږ ذره فرق لري له نورو سوالو څخه څنګه فرق لري داسې فرق لري که چیرې 12 یو مضروب شپږ ده بل مضروب ډېر پکې دا خو زیات مضروبونه لري شپږ 12 په خپله 3 4 یو منفي شپږ منفي 12 منفي 3 منفي 4 منفي 1 خو که چیرې دا په دې پوره تقسیم سی پر هر مضروب باندې پوره تقسیمیږي
پر هر مضروب په هر یو جز د ضربي یو فاکتور x منفي 2 ده بل فاکتور x منفي 1 ده. دا په دې معنا چې x منفي 2 او x منفي 1 دوه فاکتوره دي دي. وقت چې دوه فاکتوره سوه یعنی وقت چې دا په دې پورې قابل تقسیم سو دلته دا په دوه قوسو چې سره تجزیه که هر قوس د ده فاکتور کیږي. هر قوس یعنی څه معنا دلته پی 2 تشکیلو نوشته کیږي 2 په توان د 4 منفي 6 2 په توان د 3 منفي 0 2 مربع جمع 2b جمع c جمع څو جمع c. ها بل فاکتور څه ده په پی یو پیدا کوو. پی یو څه پیدا سه دلته کېږي یو په توان د 4 جمع 6 یو مکعب منفي 0 یو مربع جمع b ضرب یو جمع c. البته وقت چې دا تقسیم د دسي کولی سو چې په دی تقسیم کو هم باقیمانده صفریږي او کولی سو چې په ځای د دې چې په دی تقسیم کو پر هر مضروب تقسیمو. وقت چې دای یو فاکتور x منفي 2 وي ده حتما بل فاکتور x منفي 1 ده. ښه اوس دلته وقت چې دا هر جز د ضربي فاکتور ده وګرځېد دلته موږ هغه کوو. باقیمانده باید چی وي؟ باقیمانده باید صفر وي. ځکه که دا په x منفي 1 تقسیم سه یو فاکتوري ګرځي باقیمانده صفر. که دا په x منفي 2 تقسیم سه یو فاکتوري دلته موږ نوشته کوو 2 په توان د 4 تقریبا 14 دا اته څلوېښت دا 4 اتیا جمع 2b جمع c مساوي صفر. دلته نوشته کولی سو یو دا ټول یو ګرځي یو 6 و منفي 6 14 جمع b جمع c مساوي صفر. ښه وروسته له هغه دغلته موږ دغه دوه حده چې جمع کو اتیا و اته څلوېښت اته دا یو سلو اته ویشت 14 تېنه تفریقېږي اتلس اتلس 6 لاړ 2 له 2 نه یو لاړ 112 علامه یې چی کېږي منفي ځکه دا دواړه م جمع کړه 128 سو دا علامه یې مثبته تفریق کړه اته و 6 اول منفي جمع کېږي بیا د سر دا تېنه تفریقېږي اته نه 6 لاړ 2 له 2 نه 112 دلته دا موږ نوشته کولی شو چې 2b جمع c 112 و b جمع c مساوي کېږي منفي 14. دوه معادلې و دوه مجهوله. دوه معادلې و دوه مجهوله موږ له طریقه د افنا کار کړی په فکر کوم چې نهم سوم کې موږ کار کړی له طریقه د افنا له طریقه د تویزی له طریقه د دیترمینانته کولی سو چې موږ دوه معادلې و دوه مجهوله حل کړو. اوس دلته تعال دیترمینانه ډېره ښه لګي دلته که مثبت منفي دلته منفي نوشته کړو دلته هم دا مثبتېږي دغه منفي سي له مثبت سي سره خلاصېږي دا کېږي b و 112 دلته منفي 14 دا جمع کېږي له تقریبا 3 و 2 5 225 کېږي 125 ډېر وبښئ ځکه 3 و 2 5 1 و 2 125 و دلته کېږي b قیمت پیدا سو. وروسته لږه په هره معادله کې چې وضع کوي دي سی قیمت پیدا کېږي دا کېږي 2 ضرب 125 جمع c مساوي 112 دا کېږي 2 و 15 څلور 15 2 جمع c 112 c مساوي کېږي منفي 250 جمع 112 دا c مساوي کېږي 10 نه 2 لاړه 8 له څلورو نه چې یو لاړه 3 له 2 نه چې یو لاړه منفي 118 که محاسبه کې غلط شوي نه روش هم دا صحیح ده. یعنې په دې معنا که چیرې دا تقسیم د داسې باقیمانده صفرېږي
د بي اوسي قیمت پیدا کوي. په دغه صورت کې وخت چې دا چې باقی مانده است حتما دا یو جزء ضربی ده، یعنی په دې معنی چې یو فاکتور ده. وخت چې دا فاکتوری هر جزء ضربی دغه یو فاکتور ده. وقتی هر جزء ضربی وقتی دا تقسیم دیده که باقی مانده هم که دا په اکس منفی یو تقسیم کو باقی مانده تشکیلولی سو، په دوی تقسیم کو تشکیلولی سو. په دغه دواړو صورتو کې باقی مانده صفریږي چې صفر سه دلته دوه معادلې او دوه مجهوله لاسته راځي. دوه معادلې او دوه مجهوله علاوه د بي اوسي قیمت پیدا کیږي. ښه، بل سوال ده چې 11 سوال خلاص. اوس 15 سوال منګه 14 سوال 11 سوال خلاص دو. نوبت راغی 12 مربوط د تاسو کیږي او 14 سوال به منګه کار وکړو. دلته که چیرې 14 سوال که چیرې څه هغه وي کا مساوي کیږي 3a x منفی یو کل مربع منفی ax منفی یو او منفی 4 وي که چیرې کا دا قیمت ولري او ال کم قیمت ولري 14 جمع بی اکس منفی یو منفی 3b x منفی یو کل مربع وي. په دغه شکل که چیرې بیرته یې چک وګورو چې صحیح ده. که چیرې که 3x منفی یو کل مربع منفی ax منفی یو منفی 4 ال 14 bx منفی یو صحیح او منفی 3b x منفی یو کل مربع وي. تاسو وي که چیرې دا کا داشه او هغه ال داشه تاسو چی شی پیدا کړئ؟ کا بی جمع ال ای پیدا کړئ. که دلته خو دا سوال خو ډېر هغه ده، یو خارجي سوال غوندې د خو دلته یې راوستلی. دلته موږ کا بی پیدا کوو، ال ای دواړه پیدا کوو. دلته نوشته کېږي کا بی جمع ال ای. یا اول کا ای لاسته راوړو، کا ای و ال ای. کا بی دلته که اطراف دی او مساواتو کې موږ کولی شو چې هغه ضرب کو، بی ضرب کو. کا بی دا پلام ضرب که، دا پلام کولی شو ضرب کو اکس منفی یو کل مربع منفی ای بی اکس منفی یو منفی 4. بیم دلته هم ضرب که دی ځای کې دی ځای کې دی ځای کې په ټولو حدودو کې دلته هم بی ضربي کې. بل چا لاسو ال ای لاسته رو، ال دا ده یو ای ضربه و، ال ضرب د ای یا ای ال. دلته هم ضرب که 14 دلته ای بی اکس منفی یو دلته کېږي 3 ای بی اکس منفی یو کل مربع ټولو حدو کې هم ضرب که. اوس دا که طرف په طرف جمع کو، که بی جمع ال ای دا که طرف په طرف جمع کو. دلته ګورو 3b x منفی یو کل مربع منفی 3b x منفی یو کل مربع. دا دواړه حدونه متشابه دي. کولی شي چې دا دوه مساوي کړو دل دې سره خلاص. ای بی اکس منفی یو ای بی منفی یو دا هم خلاصیږي ځکه حدود متشابه دي. 14 او منفی 4 بی غیر متشابه دي. دا په خپله 14 ای منفی 4 بی لاسته راځي. یعنې څنګه ال کا درکړی ال درکړی تاسو کا بی ال ای په دلته بی ضربی دلته ای ضربی دا پلام چې ضرب که دا پلام ضربی دلته هم چې ضرب که بی دا پلام وروسته هغه دا طرف په طرف کولی شو جمع کو بالاخره دا نتیجه لاسته راځي. ښه بل سوال موږ ته لرو. دا و څویم سوال 14 سوال 15 سوال لرو. 15 سوال 15 سوال کې راغلی
که چیرې اکس جمع وای مساوي شپږ اکس جمع وای مساوي شپږ اکس ضرب د وای مساوي 8 وي. شپاړسم سوال څویم سوال و دا دیارلسم کار وکړو. پنځلسم اکس جمع وای مساوي شپږ اکس ضرب د وای مساوي 8 د اکس مکعب جمع وای مکعب قیمت پیدا کړو. یعنې اکس مکعب جمع وای مکعب مساوي کېږي څو سوه. دا سوال و پنځلسم سوال د کتاب. ښه موږ دا کولی سو په دوه رقم حل کړو. د اکس قیمت دلته پیدا کړو دوه معادلې او دوه مجهوله. ولې خو دلته دا خبره ده پوهېږو چې دا مطابقت ده. دا تجزیه کوو اکس مکعب جمع وای مکعب دا یو قوس کېږي اکس جمع وای بل قوس کې یو کمیږي اکس مربع بیا یو کمیږي اکس وای بیا وای مربع. په دې شکل موږ کار کولی سو چې بیا دغه وروسته له هغه دا هم موږ تجزیه کوو. البته دا موږ نوشته کولی سو یو قسم اکس جمع وای موږ لرو څو شپږ و اکس مربع منفي دا 8 جمع وای مربع. ښه دا موږ نوشته کولی سو شپږ دغه اکس مربع جمع وای مربع چې تجزیه کړو اکس جمع وای جمع 2 اکس وای البته یو قوس اکس جمع وای منفي 2 اکس وای بل قوس و دلته کېږي منفي 8. ښه شپږ اکس جمع وای څو څه اکس جمع وای څو پورته لرو څو شپږ 2 اکس وای شپاړس جذر څو کېږي 4. دلته بیا هم اکس جمع وای شپږ لرو دا مثبت و دا منفي کېږي 2 اکس وای 2 اکس وای 2 ته 14 جذر څو کېږي 4. دا دواړه ضربېږي منفي 8. دلته کېږي شپږ و 4 10 شپږ منفي 4 شپږ جمع 4 10 شپږ منفي 4 2 و 10 شل منفي 8 دا کېږي شپږ شل له شلو نه چې 8 لاړه لسو چې 8 لاړه 12 دا کېږي 22. یعنې د اکس مکعب منفي وای مکعب قیمت هم دا ده. کولی سو په بله طریقه یې هم لاسته راوړو. یعنې داسې هم کار کوی سو چې په دې شکل هم موږ کار کوی سو. یعنې په دې معنا چې کولی سو چې موږ د اکس قیمت له دې ځای واخلو دلته یې کېږدو او بیا معادله یو مجهوله ګرځي د یو مجهول قیمت پیدا کړو بیرته د وای بیا وروسته له هغې دې قیمت کې کېږدو. ښه اوس فکر کوم چې وخت پوره دی نو 15 سوال ته راورسېدو او درس خلاص دی. څنګه چې موږ او تاسو په دې ساعت کې کار وکړ 15 سوال ته ورسېدو چې عمومي تمرین د اول فصل و او مطابقي سوالونه به په بل ساعت کې کار وکړو. نو تاسو په خدای سپارو او د جفت شمیرې سوالونه تاسې حل کوئ او آینده کې به بیا بیرته بل درسي ساعت کې موږ 18مې شمیرې نه به شروع کړو او مطابقي سوالونه د دې فصل به خلاص کړو. مګر دې سوالو زیات وخت ونیو. تاسو کوشش وکړئ چې جفت شمیرې خو حتما حل کړئ او ورځ مو ښه په مخه ښه